بی الله وی چی یا عبادی ای زما بندگانو کلکم عار تاسو ټول لګړی الا من کسوته مگر هغه څوک چې زه ورته جامه ور واچوم فاستکسونی اکسکم نو زمانه جامه غواړی زه به دله جامه درکوم کله چې رب العالمین هغه خبره ذکر کړه چې هغه د بدن خوراک دی نو اوس یو بلې خبرې لراغې چې هغه د بدن سره تعلق ساتي او هغه د بدن پټول دي انسان چې د دنیا ته راشي نو لګړي د رب العالمین دا احسان دی او انعام دی د آدم په بچو باندې چې دوی له لباس ورکړی سورة الاعراف کې الله دا نعمت را یاد کړی دی د آدم بچو ته چې ما تاسو له لباس درکړی یواري سوآتکم وریشه داسې لباس مې له درکړی الله وایي چې ستاسو پې عورتونه هم پټ دي او دوی هم ښایسته پکې هم ښکاري دا اوس د الله څومره اوچت نعمت عورت پټ شو یو انسان با عزت با وقار پاتې شو نو دویم ښایسته پکې مخکاري که دا لباس نه وی نو دا انسان هم به څنګه ښکارېدی څومره بد به ښکارېدی خو دا عورت او نور چې په بدن کې څه کمی دی څه بدرنګي ده څه مسله ده ټول دې لباس کې پټ دي دا د الله سبحانه وتعالی بل نعمت دی بل دې ته اشاره ده والله اعلم چې ډوډۍ خو دې وخوړه رزق دل الله درکو خو داسې نه چې رزق د پکې داسې سرکشي راولي چې بیا لباس هم لري که او بېحیي په ځان کې راولي ځکه باقي پسې د لباس خبره وکړه او داسې ډېر خلک کوي چې په خېټه ماړی شي نو بیا څه شي بېحیی شي بیا چې په خېټه ماړی شي نو بے حیا شي بس په دې مسلمانانو کې خروغ رمټي او ښه ښایسته لباس به استعمالوي او زور به جوړ کړی چېرته د انګریزانو ملک ته لاړه په دې باندې خو دا بس ځان وژني سم د انګریزانو ملک ولیعذ بالله سم یو پتین څه شی ورته ښکاري نو زور به جوړ کړی زه هلته ځم او چې هلته لاړ شي او مال وګټي او موړ شي په خېټه نو بیا چې کله کلي ته راشي او ملک ته راشي نو هغه لڼو ته کې جنګې اچولی او هغه بوشټ اچولی چې دا ترکونه او مټې اور څه پکې ښکاري نو دی اوس موړ شو نو بې حیا شو هغه خپل هغه لباس هغه هر څه پرېښود دې دپاره چې رزق ورته میلاو شي او خېټه یې مړی شي پرې د حیا او پرې د لباس او پرې د شریعت خو چې صحیح خو چې ډالر او پونډ دي مخکې ورځو کې یو تصویر نشر شوی و د یو ملک خلق افغانستان د یو ملک خلق د کله چې افغانستان نه لاړو دغه ته د بهر ملکونو ته انګریزانو ملکونو ته نو په هغې کې یو تصویر نشر شوی و نو د یو زنانه تصویر پکې نشر شوی و چې د هغې نه هغه بورقه پاتې شوې ده او هغې په قص پرېښودې ده نو حیران شوم زه دې خبرې ته چې د مسلمانانو دا څه حال دی چې صرف دغه ملک ته رسېده زموږ مقصد دی چې د انګریزانو ملک ته ورسم بیا دین هم پاتې او بیا لباس هم پاتې او بیا تقوا هم پاتې او بیا د الله نه یره هم پاتې نو ډېر زیات خپه شوم په هغه تصویر باندې چې د یو زنانه د بورقې تصویر یې ورکړی چې وګوره دا جاز کې پاتې شوې ده او هغوی دې تښتېدلي تلي دي نو ولې زموږ د حیا زموږ د لباس دا صرف دې پورې دی چې موږ د مسلمانانو په ملکونو کې اوسېږو او زموږ د حیا او د لباس دا صرف په اله چې کله موږ په پاکستان او افغانستان کې اوسېږو او زموږ د حیا او لباس په اله چې کله موږ د عالم په خوا کې یو او د استاذ په خوا کې یو اله به زموږ حیا او لباس یې کنه بیا به نه نه د الله بندګي د هر وخت که ته د مسلمانانو په ملک کې
کته د انګریزانو په ملک حیا او پرده د هر وخت کته د مسلمانانو په ملک او کته د انګریزانو په ملک.